أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. سورة آل عمران عليه الصلاة والسلام داغي 169 يوصل نهش بيتا نمبر آيات ولا تحسبن الذين غمان مكوا فأغ كسان قتلوا جو وجلش في سبيل الله ذا الله بلاركي أمواتا دعام مرو بشانتي بل أحياء بل كدوي جنددي عند ربهم ددوي درب سرا يرزقون دوي تخراكون وركوليكي. منافقان مخكي لو أطاعونا ما قتلوا لكم كسان چي شيدان شبي دي دوي زمنگ خبر ونمانلا كچرت زمنگ خبر منلي وي او فلان کی جهاد تنت للے نو نبمڑ کی دلے نو اللہ رب العالمین منافقانو توئی چ مرگ د شہادت خو عزت تے اللہ خلق لا پ پیرزو پ فضل ور کئی تاسو مرگ د شہادت بد گنی اللہ مقام بیانئی چ مرگ د شہادت تا اللہ رب العالمین سمر عزت او مرتبہ ور کڑے دا. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا خطاب نبي صلى الله عليه وسلم تدي او مراد دين هر مخاطب ار اوريدن کی تويچ اوريدن کی گمان مکہ وچ د الله پلار کی سوک مڑشی او جلیشی امواتن د عام مڑو پشانتی ندی تعریض دے دلتا پا منافقانو باندے چتا ستا دا صحابہ شہیدان عام مڑی خکاری عبس مڑی دا تخکاری زائی مڑی دا تخکاری خدا گمان پا دوی مکوئی الذین قتلوا فی سبیل اللہ دا مفعول اول دے دا تحسبن دا پارا او امواتن دا دویم مفعول دے اموات النكره ده مراد دين يونو عمرك تاسو په دوی باندې ګمان مکوي چې دا یو قسم مړی دی او بس عام مړی دی وش نه بل احیاء بل ازراب دی د جملې د لا تحسبن د پاره تپی گمان مکو چی دا عام مڑی دی شہیدان عام مڑی ندی زائی ندی عبس ندی فضل ندی بلکہ احیاء دلتا هم مقدر دے هم احیاء دا دوی دا پارا جونشتا دا جوندی دی اللہ رب العالمین دا شہیدانو دا پارا حیات جون ثابت ہے چی دا جوندی دی ذکر پا حدیث دا ابو داود و مسند احمد کی رازی کلچ احد کی اویا کسان شہیدان شل نو اللہ رب العالمین دا اغوی ارواح و روحونا دا شنو شنو مارغانو پا خیٹو کی واچول چو پا جنت کی گرزی سرے گئی خوراکونا کوئی میوے خوری
او د شپې چې د آرام کوي کمزه له برازي په جنت کې قناديل دی ډیوي اگر ډیو خو له برازي دی شیطان ته الله ویل د وحد شیطان ته کستاسو س ارمانی زمانه اوغواړی اغه ویل یا الله زمونږ یو ارمان دی ان ترد ارواحنا فی اجسادنا زمونږ روحونه زمونږ بدن ته بیرته را واپس کا چې مونږ ژوند شو او دنیا ته لاړ شو او بیا شهیدان شو بیا شهیدان شو ځکه د شهادت خوند ډیر زیات دی الله به تو فرمایي چې نورم هر ارمان پوره کیږي خو دنیا ته واپس تلل دا ارمان د چا نه پوره کیږي نو شهیدان ژوندي دي خو عند ربهم د الله سره ژوندي دي د دنیا په لحاظ مړه دی ښځه کونډه ده بچي یتیمانان دي مال میراث شو تقسیم شو ښځه بل خاوند کوي میراث تقسیمیږي روح دنیا ته نه راځي دا ټول دروغ وي دا خلک چې د شهیدانو اروا راځي او روحونه راځي او د جمعې په شپه راځي او خیرات وکړي صدقه وکړي دا دروغ وي ژوندي دي خو هلته ژوندي دي مونږ د هغوی په ژوند باندې رستو براشي مخکې فرمایلي ولکن لا تشعرون د هغوی په ژوند تاسو نه پوهیږئ داسې خو پیغمبرانو په قبرونو کې ژوندي دي د دنیا په لحاظ مړه دي وفات دي خو قبرونو کې ژوندي دي په ظاهره کې مړه شو شهیدان او په آخرت کې ژوندي دي د آخرت ژوند بیل حساب دی بیل خبره ده فرحین بما آتاهم الله دوی خوشحالی کوي په هغه چې الله دوی ته څه ورکړي دي د الله رب العالمین د طرفه چې دوی ته څه ورکړی شوي دي په هغې باندې خوشحالي کوي من فضله د خپل فضل د الله د فضل نه ويستبشرون او خوشحالیږي ويستبشرون او زیری اخلی بالذین په باره د هغه کسانو کې لم یلحقوا بهم چې نه دي رسیدلی دوی ته من خلفهم د دوی نه رستو الله خوف علیهم نه به ویره په دوی باندې ولا هم یحزنون او نه به دوی خفه شي فرحین د شهیدانو نور فضائل دا حال دی د ضمیر د یرزقون نه دوی ته په جنت کې خوراکونه ملاویږي په داسې حالت کې چې خوشحاله دي په څه خوشحاله دي د الله په ورکړی شوو نعمتونو الله چې کوم فضل ورکوي په هغې خوشحاله دي ويستبشرون او زیری اخلی خوشحالي اخلی زیر قبلی زکا سین او با پکی راغلی ده سین او تا زیر قبلی دا اغا کسانو پا بارا که چو دوی سر ندی پی وست شوی دا شهیدان ناستی پا جانت کی پا دیتا ما چه کلب پا ما باندی زیر اوشی چو زوی دی شهید شی غرور دی شهید شی فلانکی شهید شی دسی زیرو تا اغوی ناس دی زکر دا شهادت دیر او چتا مرتبه دا اغوی وی چه هر چتا ملوش منگ بانده با کل زیره کیگی چه پلان کیم شهید شوه دی دا اغا کسانو زیری اخلی چه لاوسا پور دوی سره ندی ملوشه وی رستنی مومنان جوندی مومنان خود دوی پا تم ناس دی چه کل با شهیدان کیگی نگور شهادت غنیمت دی شهادت یا نعمت دی یستبشرون زیر اخلی زیر قبلی بنعمت من الله بنعمت الله د طرف او فضل او د الله په فضل وان الله لا يضيع اجر المؤمنين او الله نه بربادی اجر د ایمان والو بعض علماء دا استنافی آیات ته جدا کلام مخ کی زیر او
دنو شهیدانو په بار کې دورونو په بار کې چې کله به شهیدان کیږي اوس زیره ده دی شهیدانو ته د الله په نعمتونو باندې بعض علما وایي چې دا بدل ده د مخ کې استبشرون نه دا غی تاکید راوړو زیری د اغه مخلی او د دیم اخلی مبشر به په دې آیات کې څه ده د سش زیری دوی ته ملاویږي د الله نعمت او د الله فضل د الله نعمت څه ته ویل کیږي نعمت نه مراد تل ثوابونه دي او فضل د اغه زیاته ورکول زیات ثواب یو پلس چنده الذين استجابوا لله والرسول اغه کسان چې منلې د حکم د الله او د رسول من بعد ما اصابهم القرح پس د اغه نه چې دوی ته ورسید زخم للذين احسنوا د اغه کسانو د پاره چې چا خسته عمل کړی دی منهم د دوی نه واتقوا او یرې د الله نه کړی د اجر عظیم لوی اجر به الله ورکی ربط دې آیات د مخکې آیاتونو سره واضح دی شهیدان خو لاړل جنت ته چې کوم زخمیان صحابه او د هغوی حالت هغویم د الله او د رسول کلک تابعدارو دلته ټول علماو واقعه د حمراء الاسد راوړې ده نبی علیه الصلاة والسلام نه اویا ملګري شهیدان شو اویا کسان زخمیان مو د صحابو تقریبا نبی علیه السلام او صحابو ته خبر راغې په واسطه د نعیم ابن مسعود یا ابا نعیم چ ان الناس قد جمعوا لكم اي مسلمانانو ابو جهل دا ابو جهل زوی اکرمه ابو سفیان ستاسو په خلاف لګیا دي لخکری راغونډ کړی دي دا کمی لخکری وي کله چې د احد نه دوی وتختیدل مشرکان یو ځای کې راغون شو خپل منځ کې مشوره وکړه چې موږ خو ستوره نه دا کړی د مسلمانانو کم مشرم نه دی وجل نبی ژوند دی ابو بکر ژوند دی عمر عثمان علی ټول ژوند دی جندم ولا نه دی غرزولې غنیمت هم ته نه دی راوړې قیدیان هم تزان سره نه دی راوستل نو جنگ خو مونږ غټل نه دی مشرکانو مشوره وکړه وایسکه وی ورزو دوباره په عمله کو په مسلمانانو نو حمراء الاسد علاقه کیو د مدینې نه په فاصله کې چې ورزو په مسلمانانو دوباره حمله کو خبر نبی علیہ السلام ترا ورسید نبی علیہ السلام اعلان وک صحابه مکه شانتی خوګ دي زخمیان دي او اغه دردم پزړه کې دي او یا شهیدان هم خخ کړی دي لا میدان نه خوځیدل نه دي خبر راغې دشمن ناس ته تیارې کوي بیا راځي نبی علیہ السلام فرمایل سوک سوک تیار دي دوباره حمله ده پاره او یا صحابه ولا سن اوچت او ټول خوګ ویني ته روانه زخمونو کې پاسې دل چې بیا زو بیا حمله کړ روان شو دشمن پسې الت ابو سفیان سوچ کړي عمر ګرو ته ویلو چې دا د وړو پوزم جوړه شوی دا مخ خراب وای کم از کم د مسلمانانو نم اویا کسان خو وجلی دي کنه غنیمت هم نه دی راوړې جندم ول نه د غرزولې مشران هم نه دی ول وجلی خو اویا کسان هم ته وجلی دي یو نوم مشتا اوس که دوباره حمله وکړو دا نوم بم ختم شي ټول بم مړه شو تباه به شو دا نوم هم خرابېږي ځئ چې ځو نو هغوی په زړه کې الله یره ور واچول هغوی وتښتېدل مسلمانان ورپسې چې ور ورسېدل هغوی تښتېدلي وو په هغه ځای کې میله لګېدله صحابه هلته ولګېدل په هغه میله کې اخستل خرڅول تجارتونه وکړه نو چې کور ته راتلل دوه ګټې راوړلې ګټه هم کړې و روپۍ هم ګټلې وي او الله د جهاد پوره پوره اجر هم ورکړم د مجاهدینو کې مشمار شو اگر چې جهاد ونه شه خو نیت د جهاد خوش جهاد پسې خو پاسېدل نو ځان سره دوه ګټې راوړې د دنیا ګټه روپۍ ګټلې وي او د آخرت ګټه د جهاد اجر یې وش نو الله رب العالمین د هغه مؤمنانو صفت کوي د هغه صحابه کرامو
الذين دا مؤمنان اغا كسان دي استجابوا لله والرسول چه ما نلے دے حکم دا اللہ و دا رسول اللہ و رسول اعلانو کچھ دوبارزو دوی طول تیار شو من بعد ما اصابهم القرح پس تا اغین چه دوی تا زخم ام رسید لے دے زخم دا مانا ہر صحابی خوک دے ہر صحابی زخمی دے دے ہر صحابی نوین روان دا ہر صحابی با دے پر ہر جوڑ دے او که کم یو خوک نده نو پزړه زخمی ده یا یو رور شهید ده یا یو پلار شهید ده یا یو زوی شهید ده یا یو دوست شهید ده یو صحابیم به زخم نده پاتی په دې زخمونو کې دوی پاسه ده لو روان شو نو الله فرمای للذین احسنوا منهم سوک چې په دوی کې خسته عمل والا دي الله رب العالمین با اجر عظیم متورکی دا ټول صحابه احسنو دي خسته عمل والا دي د دې نه خسته عمل به بل چرته چې په وینو زخمونو خوږېدلو باوجود پاسېدل دوباره جهاد ته روان شو الذین دا هغه کسان دي قال لهم الناس چې ویلو دوی ته خلکو جاسوسانو ان الناس یقینا کافران خلق قد جمعوا لكم را جمع شوي دي د هغوی لښکر ستاسو د مقابلې دپاره فخشوهم تاسو د هغوی نه ویرېږئ فزادهم ایمانا دی خبر زید که دو صحابو ایمان لرا وقالو وی ویلی حسبنا الله پورا دی امونگ لرا الله و نعم الوکیل او الله دیر خزی موار دی دو صحابه کرامو عظیم الشان شان بیانی گی عظیم الشان لوی مرتبه جاسوسان راغل قال لهم الناس اولانی الناسو نمراد جاسوس دی دا جاسوس ابو نعيم ابن مسعود الاشجعي او سو کوئی چه نعيم ابن مسعود الاشجعي دے دا بے رست مسلمان شویم دے خو پا دی وقت کی کافر دے مسلمانانو تے یوی لی چه مسلمانانو ان الناس دویم الناس نا کافران مراد دی کافران ما ولی دل ستاسو پا خلاف لخکر راجمہ کولی دوبارہ پا مدینہ باندی حملہ کئی او کافرانو په خپل منځ کې دا خبره کوله چې موږ خو مسلمانانو له نقصان نه دی ورکړی مشران یې ټول ژوندې دي جنډم وله نه ده غورځولی غنیمت هم ترې نه دی راوړی قیدیان هم ترې نه دي نیولي نو زه دوباره حمله کوو دا جاسوسي یو سړي راوړه او صحابه ته وکړه فخشوهم ورته ویل ته ویرېږئ ویرېږئ څه معنی ځان وباسئ منډه کوئ تیښته وکئ صحابه څنګه خلکو خوک خوک دي پو وینو کی دی شیدان تی شوی دی فزادهم ایمانا دی خبری دو دوی ایمان روچت که چه خواه کافران لاوسم زمان دی جنگ پا انتظار دی من خود اغوی وینو تا تگی او صحابه پا دی وقت که دیر غصه دی ولی غصه دی شیدانم تی شوی دی خوک شوی وی ولی دا خو خم و قدا نو دی زل بران جوندی نخلاسی گی بزدل سړی چې دغه خبره واوري چې دشمن د تناست او دشمن در پسې راځي او دشمن تیارې کړي دي هغه وینو سبا کو چرته به پټیږو کم خو به ځو صحابه سو ویلې وای زی چې ورزور پسې مونږ خو په انتظارې مونږ خو په تمه چې دا ژوندیم رانه بچ پاتې نشي چې اوس به سره ګورو او دا ټکی ویلې حسبنا الله ونعم الوکیل یا الله ته پوره او ته ذمہ واري دا هر کار پوره ته په دې قول کې د دوی دوه مقصد دي په زړونو کې چې کومه غیره راله هغه هم په لرې که ذکر سره یره ختمیږي لا بذکر الله تطمئن القلوب زړه ته ډېر اطمینان راشي دویم مقصد دا دی چې خبر ورکوي چې زمونږ ګورې الله شته الله زمونږ دپاره پوره دی لښکرې نشته فوجونه نشته اصلحې نشته خو الله شته حسبنا الله الله زمونږ د پاره پوره دی په معنا د کافی سره راځي حسبنا الله حسبا اسم جامد دی په معنا د کافی سره راځي په عربی کې د دې فعل نه دی مستعمل شوی او صاحب د قاموس وایي چې دا اسم فعل دی خو په معنا د کفا سره دی هغه وایي دا خپله اسم فعل دی حسبنا الله مانا الله مونږ لره کافی دی سبوی وای چې دا مصدر دی د دې د وجه نه تسنیه او جمع د دې نه راځي حسبانا برازي
الله مونږ لپاره پورا دی او ډېر ښه ذمہوار دی. وکیل ونعم الوکیل د په معنا د مفعول سره ډېر ښه موکول الیه من الله ته سپارلی شوي الله ته حواله شوي زمونږ سپارتل الله ته شوي دي. دا هغه قیمتي جمله ده حسبنا الله ونعم الوکیل دا چې چا ویلې ده الله ورته نجات ورکوي. ابراهیم علیه السلام چې ورته غورځوو نو هغه وویل حسبی الله ونعم الوکیل الله زما د پاره پوره دی او الله ذمہ وار دی. دا کلمه ابراهیم علیه السلام ویلې و الله د اوره بچ. دا کلمه صحابه ویلې ده الله رب العالمین دلتا دشمن ته وتختو او په بدل کې دوی ته د تجارت روپۍ او ګټه ورکړه. نو دا په ذکرونو کې هغه ذکر دی چې کله ته بند راتللې او ډیر مشکلو ټولې لارې بندې وي او د بندګانو د طرف نه ډیر تکلیف راته دا ذکر ډیر کوه. په ملتونو کې په ورځو کې به تا ته لارې کلاویږي الله بدل لارې درکوي. عجیب ذکر دی ډیر کمال پکې پروت دی هر وخت د دې کول پکاري حسبی الله ونعم الوکیل یا حسبنا الله ونعم الوکیل. فانقلبوا نو پس راواپس شو دا صحابه بنعمت من الله په نعمت د الله و فضل او د الله په فضل. لم یمسسهم سوء ونرسید دوی ته هیڅ تکلیف. واتبعوا رضوان الله او دوی تابعداری وکړه روان شو د الله د رضا پسې. والله ذو فضل عظیم الله د لوی فضل والا دی. د مخکنو مؤمنانو د صفات والا او جزا فا فای ذکر اوره. صحابه چې په وینو کې پاسېدل دوباره جهاد ته روان شو او دا کلمې ویلې چې حسبنا الله ونعم الوکیل نو فانقلبوا نتیجه دا شو چې راواپس شو د دغه جهاد نه خو بنعمت من الله د الله په نعمت باندې راواپس شو. نعمت د الله سره روغ جوړ رااله جنگ ونش خوګ نشو دوباره یو صحابي پکې شهید نش. وفضل فضل نه مراد ګټه د تجارت هلته میله ولګېدله دوی پکې تجارتونه وکړه ځان سره ډېرې روپۍ راوړې. وایي ملنګا دوه ګټې دې وکړې. نو صحابه کرامو دوه ګټې وکړې دلته یو د مجاهد اجر یو ګټ روغ جوړ رااله او دویم دا دې روپۍ ځان سره ګټه وکړل او رایې وړلې. الله چې په چا مهربانه شي د ثواب په ځای کې هم ثواب هم خرما ثواب هم ورکړي او کجوري هم ورکړي ثواب هم ولور کړي روپۍ هم ولور کړي الله دا مهربانه شي. لم یمسسهم سوء اس تکلیف ته ونه رسېده معمولی تکلیف هم صحابه ته یو صحابي هم پکې نه دی زخمي شوی او بل غټه غټه د ټولو نه لویه غټه څه ده واتبعوا رضوان الله روان شو د الله د خوشالولو پسې الله هم ته راضي شي. د دنیا د روپۍ مې یو طرف تکا دا روغ جوړ راتلل مې یو طرف تکا خو دا غټه ډیره لویه غټه ده چې الله ته راضي شي الله خوشاله شي. انما ذلکم الشیطان یقینا دغه کس جاسوس چې دی دا شیطان دی. یخوف اولیاءه یری په خپلو ملګرو باندې تاسو لره. فلا تخافوهم پس تاسو مه یریږئ د کافرانو نه. وخافونی او زمانه و یریږئ ان کنتم مؤمنین که چرته تاسو مؤمنان یی. مخکی او آیات ذکر شو الذین قال لهم الناس خلقو تویلو جاسوسانو اوس د هغه جاسوس تذکره کوي. انما ذلکم الشیطان دغه جاسوس کوره شیطان دا خو په شکل انسان دی بنده دی بنی آدم دی خو الله او ته شیطان ځکه ویل چې کار د شیطانت وکړه د کافرانو نه تاسو یرولې. یخوف اولیاءه
د خپل ملګرو نه تاسو يرولې د ملګرو بړایي د ملګرو مضبوطواله د ملګرو طاقت بیان کچ صحابه وي رہی ذالکم د ابو نعیم یادای یا یو د عبد القیس قافله راغلی و ابو سفیان ته ویلو د عبد القیس قافله جزب د لډیر غټ انعام درکم خو چې یو کار وکي کار څه دی کار دا دی چې ورشي تاسو غوسم روانې او مسلمانانو ته ووایې چې ابو سفیان سره ډېرې غټې لښکرې دي نو مسلمانان به ویریږي او زه به دله انعام درکم او زه روان یمه کور ته ځمه زه تختمه خو مسلمانانو ته ووایې چې هغه سره ډېرې غټې لښکرې دي دا کفار همیشه دپاره جنگونه مخامخ نه کوي د دماغو جنگ کوي دته د دماغو اعصابي جنگ وای د خلکو ذهنونه غلامان کول ذهنونه پرشر پر راوستل ذهنونو کې خپل طاقت ور اچول چې مونږ داسې ټکنالوژي لرو مونږ اسمان ته وختلو سپوږمۍ ته وختلو جنگي بیړۍ را سره دي د ټولو مسلمانانو په ذهن کې همدا سبق پروت دی همدا قوی لګي د کفارو منصوبه سي جنگ نشي کولی خروب غورځي ابو سفیان تختی او د تخت په حالت کې سړی ته روپۍ ومنلې چې دا پیسې والا خو مسلمانانو ته ووایه چې ابو سفیان سره ډېرې غټې لښکرې وې الله وایي انما ذلکم الشیطان ګوره دغه سړی شیطان دی دا لښکر چې تاسو یری دا شیطان په دنیا کې دا څومره چینلې چې دي د ټی ویانو د ریډوانو دا بی بی سی دا دا وایس اف امریکا دا دا مشال ریډیو دی او دا ور پکې بل ریډیو دی ازادي ریډیو دا دا فلان کوي دا دا فلان کوي دا یاد ساته انما ذلکم الشیطان دا ټول د شیطانانو چینل دی روپۍ څوک ور کوي مرکزونه چرته دي بی بی سی په لندن کې دا وایس اف امریکا په واشنگتن کې دا کم ځای نه چلیږي تنخواه څوک ور کوي او مقصد څه دی ټول عمر دا چینل بی بی سی ازادي راډیو او دغه شانتي مشال او دلته به د صبح کې او بل هم چلیږي دا ټول چې دی د دې مقصد څه دی په پښتو کې هم لګیا دي اردو کې هم لګیا دي په فارسی کې هم لګیا دي مقصد ټول عمر د دې چینلو د کافرو بړایي د کافرو قوت د کافرو ترقی د مسلمانانو خکته د مسلمانانو کمزوري د مسلمانانو ضعف رالی معمولی چې د جماعت امام یو خطایو کې جماعت امام او روزانه به بی بی سی کې راځي مولا امام د سي غلط کارو که مولا امام د سي غلط کارو که او انګريزان او کافران چې شپه ورځ غلط کارونه کوي هغه نه یاد دي د دې شیطانانو کار دي او زمونږ مسلمانان په ناره او ری په ناره چې به لاس کې نه خو غوګونو ته به رېډوان نیولې او ټي ویانو ته بناس دي وره بی بی سی اورم بی بی سی ټول شیطانان دي ټول د دې کې د خیر خلق پکې بالکل شته دي نه بی بی سی وایس اف امریکا ازادي راډیو مشال راډیو او دا سیدانو ریډوان چې څومره دي دوی مرکې د چا سره کوي انټرویو چې کوم سړی بی دینه دی اے په دې ملک کې به ډېر علماي ډېر علما به په دې ملک کې هغه به دوی علما نشماري چاته به نه وایي چې عالم دین دی خو داسې سړی به راټینګ کړی چې د حدیثو منکر بی منکر حدیث بی د حدیثو دشمن بی د حدیثو مخالف بی ګیره به هم خریلي یا به شکل هم د سنت مطابق نه وي وایي به په پاکستان کې یو لوی علامه صاحب د هغه سره انټرویو کوو خلکو ته به یې رامخې ته کوي پروموټ کوي مشهور کوي یاره ډېر لوی سړی دی او ډېر قابل سړی دی او هغه نه به بیا داسې تپوسونه به ته کوي داسې تپوسونه چې د هغه پکې صفایي وشي په دې سړی باندې د خلکو اعتراضات کې نو داسې تپوسونه ته وکړي چې دی خپل صفایي پکې پیش کړي چې دنیا ته صفا وړاندې کړي دا تپوسونه د مخکې نه د دواړو په ترتیب کړي یو پلانینګ یو پروګرامي نو داسې تپوسونه دی وکړي چې رجی خلک داسې وایي یو منکر حدیث سره انټرویو کوله چې خلک داسې وایي چې تاسو په باړه کې چې دی ډېر مړی وکړل او دا دي دا اوس په دې اعتراضات ټول نو دا صفایي ولا څنګه کوي هغه ته پوښتنه کو دې جواب ورکړي خپل صفایي پیش کړي
دا ډیر په غټه منسوبه باندې کیږي دا دومره شیخ الحدیثان د پاکستان کې دا دومره شیخ القرآن علما لوی لوی محدثین لوی لوی فقها هغه ورکش چې داسې سړي سره ته انټرویو کې چې مدرسه نه لري د داسې سړي سره انټرویو کې چې هغه دوه شاګردان هم نه لري د داسې سړي سره ته انټرویو کې چې ټول ملک کې ټول عوام ټول خلق وایي چې دا منکری حدیث دا ولی کوي دا بی بی سی دا وایس اف امریکا دا ازادي دا مشال دا فلانکی دا ریډوان ذالکم الشیطان دا شیطانان مخکې به څه ویلې کله چې امریکا راغلی وه نیټو همدې چینلو همدې ریډوانو به خبرونو کې څه ویلې په امریکې باندې ډز مه کوئ د امریکې په فوجي چې دې ډز وکړه ستا ټوپک دا نلۍ به راکږه شي واپس به په تا باندې ډز کوي داسې ټیکنالوجي سره ده چې بره د اسمان نه په جاس کې ناستې لاندې ورته ستنه ښکاري چې دا ستنه ده په سوونو په زرګونو مجاهدین به لاندې ګرځېدل هغه ستنې چې لیدلې هغه خلک څه شو هغه ټیکنالوجي څه شوه هغه جازونه یې څه شو ای وایي داسې ګاډي ورسره دي چې بم معلوموي مجاهدینو به همغه ګاډی ولا الوزو چې کوم به بمونه به معلومول چې دا کم بمونو د پاره جوړو اول به ولا مغه والو زم چې دا ست د ټیکنالوژي دړې وړش د دوی د ټیکنالوژي د دوی د طاقت د دوی د سینس د دوی د آلات د مجاهدینو په دې شل کال جهاد کې دړې وړې کړ د بوس په شان کې ولا والو زم دا سکارونه وسره وکړل چې دوی په تیخته باندې و تختیدل په زرګونو فوجیان د دوی ننم کنډم په امریکا کې ناستی کنډم د چا خپنشته د چا لاس نشته څوک سوځېدلی دي دا د افغانستان د مجاهدینو د دوی غرونو هغه برکات چې دوی کنډم کورونو ته ولېږل خو دې شیطانانو به خبرونو کې څه ویلې دی بی بی سی وایس اف امریکا امریکا غږ ازادي مشال دې به څه ویلې د امریکایانو ګاډی والو ته او پاره کې چې دې پنځه کسان ناس غاړې ټول تباه شوه دي تخریب شوه دي یو فوجي پکې زخمی دي نو دا غاړې ډیر مضبوط او دا فوجي ډیر مضبوط غاړې د فولادو غاړې زغروالو هغه زره زره شغوالو ته یو سوځید او پکې پنځه فوجیان ناس تو پنځو کې یو زخمی دي هغه واپس روښ شوه دي او سلور خو مکمل بچت د څه کیسې به کولی دا ټول عمر به د کافرانو په دې تیر جهاد کې موږ د دغه جهاد شاهدانو په دغه جهاد کې دوی دا لوبې کولې یو مجاهد چې به ولګېده ویل به سل مړ دي او چې دوی به سل مړو نو یو مې هم نه یادو یو مړې به یې یاد کې چې یو مړ دي ښه هلیکاپټر به ولګېده په میزایل باندې په ډز باندې نو دوی به ویلې تخنیکي ستونزه وه تخنیکي یاره جاز کې څه فني خرابي راغلی وو را پریوتو پایلټ پکې بچو دی جاز دي د اسمان نه را پریوت د بره نه را پریوت دنه ونیش پرځې معلومی نشولې او ستا پوجان پکې روغ پاتې شو دنیا کې اوس پورې د جاز چرته دي چې جنگي جاز یو په ډز ولګيږي او راو ګرځيږي اوس وزي لمبه لمبه شي او پوجي پکې روغ پاتې شي نو دا د دې انما ذالکم الشیطان دا د دې وایس اف امریکا امریکا غږ ازادی رادیو بی بی سی دا د دې هغه شیطانتونه وسم روان دي خکاره لګیا دي د کفر د پاره نشرات کې تبلیغات کې بعضی پکې مشران دي خبریالان نیوز والا انکران هغه د حدیث منکر دي لګیا دي په حدیث اعتراضونه کوي دوی به انټرویو د دوی مراکا د دوی خبرې به د دسې سړی سره چې هغه به د اسلام دشمنی اغه به د حدیثو دشمنی اغه د قران دشمنی اقه به پروموټ کوي اغه به مشورې اغه به خلکو ته خچې دا عالم دي په دې مدرسو کې د علما ناشتي د دوی سره دوی انټرویو نه کوي د دوی نه حالات نه معلوموي ولی دا بیا مشورې کې د مخ کې زی عالمي دنیا ته راوځي او زمونږ مسلمانانو هم دغه چینل غوګونو ته نیولې دي په دې د سې اعتماد دي چې دومره اعتماد په قران باندې نشته د سې اعتماد دي په چې دومره اعتماد په حدیثو باندې نشته کم اعتماد چې د دوی په بی بی سی جوړ دي بی بی سی ټول شیطانان دي ټول پکې دروغجن خلک ناشتي ټول غلامان دي د بهر نه پیسې علي د اسلام خلاف او د مسلمانانو خلاف پروپاګاندا کوي سچ دي بی بی سی قانون دي دغه مطابق به خبرې کوي
د اغي نیوز والا د اغي صحافي د اغي جرنالست د اغي خبريال د بي بي سي د امریکا د قانون خلاف یو خبره نشي کولای ټول مرده دغه خلکو صفاتونه بکې داوی بړای به بیانې او د مسلمانانو خطا د مسلمانانو کمزوري د دې کار الله زکه فرمایي دغه جاسوس شیطان ولی يخوف اولیاءه په خپل دوستانو تاسو يرولای چې داوی بړای بیانوله دا غوی نه مې یریږي الله فرمایي زمانه ویری دا میډیا ټوله چې دا میډیا څومره چې دا کله دې ملک ته عالمی میډیا دا ټوله کافرانو په قبضه کې اغست روپی کافر ورکی نو چې کافر کم سبق وتوي او کم اوازونه وته کې امق قضی کوي په کار خدا وا په کار په دې ملک کې په افغانستان کې اوس وخت کې په دې دوه میاشتو کې د قران درسونه شروع دا چینل له په کار نه و کدا د مسلمانانو چینل وی دا د اسلام چینل وی هر عالم ته خپل کیمرې لګولې وی او د دې علماو درسونه په دې غټو چینل نشر کړی وی چې دنیا ته رسید الټه لګیا دي د فیسبوک صفحې را پسې بندې آی ډی را پسې بندې کی چې تاسو خبرې د دې خلاف دي او خبرې د دې خلاف دي او خبرې د دې خلاف دي ولا يحزنك الذين خفضن كتال رأغ كسان يسارعون في الكفر تجلتي كي بكارون دو كفر كي إنهم, لم إنهم لن يضر الله شيئا يقينا دوي زرر نشور كولي الله تدزري عمرا يريد الله غاري الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة چورنه کی دوی ته برخه په اخرت کی ولهم عذاب عظیم او دوی د پاره لوی عذاب دی مؤمنانو ته ویلې چې شیطان برازي جاسوس برازي د خپل مرګرو نه بتا سو یری تاسو به نه یریږئ بل اغه دا ده مؤمنانو او نبی دې سلام ته اوس تسلی ورکړي چې دغه خلک یو کاردا کې چې تاسو یری خو تاسو خو نه یریږئ دویم کاردا کې د کفر په کارونو کې کوشش کوي خواري کوي یسارعون جلتی کوي منډوي مسارعه کوي خواري کوي مهنت کوي د کفر په کارونو کې په دې باندې خپه کیږي نو سوال دلته دا دی چې موږ ټول له په دې کفري کارونو باندې خفګان خو په کار دی کنه موږ به په خپه کیږو چې کفري کارونه ولی روان دي نو الله ولی فرمایي چې ولا يحزنك ما خپه کیږي جواب دا دی په زړه کې به موږ خپه کیږو چې دا کفري کارونه ولی روان دي ولی کفریات خوريږي ولی کفر ته خلق دعوت کیږي خو دومره خفګان به نه کو چې خفګان په ځان باندې زور کو زور کو دعوت را نه پاتې شي لکه کله چې سړی خپي په هغه باندې خفګان دومره زور شي دومره چې بیت نور کارونه پاتې شي نو الله فرمایي په دې کفري کارونو باندې دومره مخه پکېږي چې خفګان په تا زور شي زور شي او تا نه چې دې دعوت پاتې شي لکه د دې تفسیر په بل آیات کې شته فلا تذهب نفسك عليهم حسرات دا خپل ځان مو وجنه دوی پسې لعلك باخع نفسك ځان به نه وجنې دومره به ځان نه خفه کې چې دعوت ته نه پاتې شي د کفر کارونو کې دوی کومه خواري کوي لکه صحابه وجني صحابه زخمیان کوي جاسوسیان کوي مؤمنانو ته ضررونه ورکوي په دې باندې به دومره خفګان نه کوي چې دعوت ته نه پاتې شي انهم لن يضر الله شيئا دا علت دا لا يحزنك مخه پکې غولې الله له ضرر نشي ورکولې دوی ته به نقصان ورسیږي څنګه نقصان به ورته ورسیږي یرید الله غواړي الله الله يجعل لهم حظا في الاخره په اخرت کې به دوی هیڅ برخه نه وي برخه به تباهي ان الذين اشتروا الكفر بالايمان یقینا هغه کسان چې هغوی اخیستی دی کفر په بدله د ایمان کې لن یضر الله شیئا ضرر نشي رسولی الله ته د زری عمره ولهم عذاب علیم د دوی دپاره دردناک عذاب دی مخکې ښکاره کافرانو ته تخویف و اوس پټ کافران دي هغې ته منافقان وایي منافقانو ته په دې آیات کې یره ورکوي کفر یې واغسته په بدله د ایمان کې
ایمان پر غست دویم اللہ لزرر نشو ورکولی دا سوک دی منافقان نو دوی پا بارا کی عذاب علیم ویلی و دا غوی پا بارا کی عذاب عظیم ویلی زکا غخ کارا کافر و دا پت کافر دی ولا يحسبن الذين كفروا غمان دي نكي اغا كسان چه كافران دي انما نملي لهم يقينا اغا مهلت ورکول زمنگ دو دوی ده پارا خيرون دا غمان دي نكي چه دا بغوري لأنفسهم دو دوی ده زانونو ده پارا انما نملي لهم يقينا منگ مهلت ورکو دوی تا ليزدادو اثمن دي ده پارا چه دو دوی گنا زیادش ولهم عذاب مهين او دو دوی ده پارا عذاب ده رسوا کون که په آیات کې جواب د سوال دا دی چې کافران او منافقان دواړه لګیا دي مسارعه کوي د کفر په کارونو کې ډیره منډه وي ډیره خواري کوي ډیر کفر کوي ډیر ظلمونه کوي نو الله دې دوی فورا هلاک کړي کنه ولې نه تباه کوي دا کافران او منافقان ولې نه هلاکیږي ولې نه تباه کیږي جواب کافران او منافقان ته الله په دنیا کې مهلت ورکې مهلت ان انما نملی لهم موږ دوی ته مهلت ورکو دا مهلت دنیا ده مهلت څه ته وایي صبر الله صبر کوي خو دوی دې دا ګمان نه کوي چې دا کم مهلت ما دوی ته ورک انما نملی لهم انما کې ما موصوله یا مصدریه املا زیاتوالی ته ویل کیږي د دمه د عمر زیات کمال مې ول زیات کې بچی مې ول زیات کا دا ګمان دې نه کوي خیر لانفسهم دا خبر دې د ان د پاره چې دا زما دا مهلت دا بچی دې رول د دوی د عمر دې رول د دوی د پیسې دې رول د دوی د بدوی د پاره غوړه شي د دوی د پاره خبره نه ده ولی الله فرمایي زه ول مهلت ورکوم عمر دې روم بچی دې روم مال دې روم دې د پاره چې ګناي زیات شي چې څومره د عمر ډیر دی دومره به ډیر ګناهګار او چې څومره ډیر ګناهګار دی ډیر عذاب او ډیر جهنم ډیره سزا ما کان الله نه دی الله لیذر المؤمنین چې پریږدي مؤمنان علی ما انتم علیه په هغه حالت کې چې تاسو په هغې کې یاستئ حتی یمیز الخبیثه تر دې چې جدا کې پلیت لره مینه طیبې د پاک نه وما کان الله نه دی الله لیطلعکم علی الغیب چې تاسو خبر کی په غیب او په پټو شیزونو باندې ولیکن الله یجتبی من رسله لیکن الله غوره کوي د خپلو رسولانو نه من یشاء څوک چې وغواړي فآمنوا بالله ورسله ایمان راوړئ په الله او په رسولانو وان تؤمنوا وتتقوا که ایمان مو راوړو او ځانم بچ که فلکم اجر عظیم ستاسو لپاره لوی اجر دی د دغې کافرانو منافقانو اخروی سزا خو بیان شوه اوس دنیوي سزا هغه دا ده چې الله به مؤمن او منافق سره جدا کوي یو شانتې به نه پرېږدي ما کان الله او دا آیات جواب هم دی د یو سوال د یو پوښتنې هغه سوال دا دی چې الله رب العالمین په احد کې ولې مصیبت راوست په مؤمنانو باندې په دې کې بس حکمت چې الله په احد کې په مؤمنانو تکلیف راوست شهیدان تی وشو زخمیان تی وشو حکمت به دې سو جواب حکمت په دې شهیدانو کې په دې زخمیانو کې دا ده الله مؤمن او منافق جدا کوي په دغه زخمیانو شهیدانو کې منافقان راخکار شو منافقانو بس خبره کوله یره ارمان دی که زمونږ یې منلی اوس به نه مړه کېدلی خو زمونږ یې ونه منله او لاړل ووتل نو مړه شو نو دا منافقان پرې راښکاره شو که نه الله منافق راښکاره کوي ولې ما کان الله الله نه دی چې مؤمنان پرېږدي علی ما انتم علیه په هغه حالت چې تاسو پکې یاستئ په دې ګډوډ حالت کې الله مؤمن او منافق شریک نه پریږدي چې دواړه دې په یو جماعت کې مونځ کوي او دواړو ته د نوم د مسلمانۍ ورکول کېږي او دواړو ته د نوم د مؤمن ورکول کېږي داسې ګډوډ الله خلک نه پریږدي څه به کوي حتی یمیز الخبیثه من الطیب دا منافق ګنده به جدا کوي من الطیب د پاک مؤمن نه دا دواړه به الله جدا کوي خبیث منافق ته ویل او طیب مخلص مؤمن ته وایي دا به جدا کوي دویمه توجیه دلته دا ده چې
چه مراد ده خبیث نه گناه ده و طیب نه مومن مراد ده الله با جدا کئی الخبیث گناه من طیب ده مومن نه مومن نه با گناهون پاکی گی پس با پاکی گی پا شهادت پا زخمی که دلو پا جهادونو گناه خود مومن نه کی گی خدا گناه با ده مومن نه پاکشی لری بتش نه یمیز پا مانا ده یحط تو گناه با تی ور رجی گی پس با رجی گی پا ده جهاد پا خوگی دلو پا شهادت درهم مانا ده خبیث نه مراد کفر او شرک ده او طیب نه مراد اسلام ده الله رب العالمین به جدا کئی کفر او شرک من طیب ده اسلام نه څنګه به جدا کی کفر به ذلیل کی کفر به مغلوب کی اسلام به غالب کی اسلام به اوچت کی لکه بدر کی بدر کی کفر جدا شه او اسلام جدا شه وما كان الله ليطلعكم على الغيب نده الله چې تاسو په غیب خبر کی دا جواب د بل سوال دی سوال دا دی چې د مصیبتونو د شهادتونو د تکلیفونو د جهادونو په ذریعه الله منافقان او مؤمنان جدا کوي خو موږ ته د دې سی وای کنه الله چې فلان کې منافق د فلان کې منافق د فلان کې منافق په دې مصیبتونو ولې جدا کوي خو باینه هم دراته خو په نومونو نوم په نوم دی راته وخی چې دا منافق دی دا منافق دی والله فرمای دا خو علم غیب دی چې دا منافقانو نمونه زه تاسو ته وخیم او الله عام خلق په غیب نه خبري وما كان الله ليطيعكم على الغيب الله تاسو په غیب نه خبري چې دا منافقانو ټول نمونه تاسو ته وخی ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء دا جواب د بل سوال چې الله مونږ په غیب نه خبري نو دی پیغمبر ته چې د بعضی منافقانو نمونه معلوم دي دا د کوم ځای نه معلوم شو الله وایي زه غوره کوم په رسولانو کې څوک چې وغواړم هغه ته وحي راولېږم د وحي په ذریعه خبر کوم اشتبا غوره کوم یې په څه د وحي په طریقه د وحي په ذریعه تاسو به په الله او په رسولانو ایمان راوړئ ولا يحسبن الذين يبخلون گمان دے نہ کئی اغا کسان چ بخل کئی بما آتاهم اللہ پا اغا مال چ اللہ دوی تور کڑے دے من فضل ہی دا خپل فضل دا وجن ہوا خیر اللہم دا گمان دے نہ کئی چ دا بغوری دوی دا پارا بل ہوا شر اللہم بلکہ دا دوی دا پارا بد دے او شر دے سیوتوقونا زر دے چ دوی غاڑی تا بواچا ولی شما بخلو بھی اغا سا چ دوی پا آغے کی بخل کئی يوم القيامة بورز د قيامت ولله ميراث السماوات والأرض أو ذا الله ذا بار ذا ميراث ذا أسمانون أو ذا زمكي والله بما تعملون خبير الله بأغي تتاسو كم عملون كوي خبردار ذات ته مخي آيات كي الله رب العالمين فرما التمييز ذا مؤمن أو ذا منافق كوما مؤمن أو منافق بجدا كوما پس باندې په مصیبتونو باندې اوس وی تمیز په بل طریقه کوما هغه طریقه د انفاق ده منافق د الله په لار کې مال نه لګي بخل کوي او مؤمن د الله په لار کې مال لګي سخاوت کوي او په دې طریقه باندې رښتیا خبره ده چې ډیر مؤمنان او منافقان سره جدا شي په کومه طریقه د مال په لګولو هر سړی مؤمن دی او پته الولږي چې کله خبره راشي چې د الله په لار کې مال ولګوي بیا د ایمان پته لګي نو دلته منافقانو بخل شروع کو شمتیا شمپړق شو الله فرمای ولا يحسبن الذين يبخلون ګومان دې نه کوي هغه کسان چې بخل کوي او الله دوی ته کوم فضل ورکړي دی مال ورکړي دی نو دا ګومان دې نه کوي هو خير اللهم چې دا به دوی د پاره غوري آتاهم الله مال او علم دوانو ته شامل دي الله مال ورکړی دی یا علم بل هو شر لهم بلکې دا د دوی لپاره شر دی څنګه شر دی روپۍ خو چې دنیا کې چا سره مزې کوي عزت کوي چې روپۍ د سره وي خپلوان به دې ښه ډېری دوستان به دې ډېری انډیوالان به دې ډېری عزت به دې ډېری په خبرو به نه پوهېږي
دو ڈوڑے کب بسائی نشی کولے خو خلق بھئی واہ واہ سبحان اللہ جی سے اب دیر اخ کلی خبر ہے کہ دے کانی کر خیوبا سی نروپی خو پا دنیا کی او کمال دے او اللہ فرمائی بل ہوا شر اللہم دا روپی دو دید پار شر دے و اللہ وی پا دنیا نظر ما چاوئی کن آخرت تم پا کیو گورا پا آخرت کی دا روپی دے دا پار شر دے پا دنیا کی او عارضی عزت خو بے برابری خوراک سکاک بخو کی خو پا آخرت کی دا دا پار بدا دا سنگ بدا دا سیتوقونا غار تب اوروا چاوئیش ما اگر روپی بخلو بھی چی پس بانے دا بخل کرے دا قیامت پورس حدیث کے رازی دا ابو حریر رضی اللہ عنہ حدیث دا کم انسانان چی زکاة نور کے زکاة دا روپی ندی مالونا دا دینا با یو گنجے مار جوڑ شی شجاع اقرع او دا مارین با تیتاو شی دے با دیر زور کے چی دا مار لری کی اگر با وطای معامل رکا و انا کنزو کا و انا مالو کا زستا خزانے ما زستا روپی ما او دل با ٹک ورکی او دے با خوری او دے با سیزی ام دق روپی با دل ٹکو نا ورکی دغ حرام دا ملاوٹ روپی دا دوکو روپی دا غلا روپی دا زکاة چیتے ندے ورکڑے دا صدقہ چیتے ندے ورکڑے دے دینا با اللہ مار جوڑ کی فیدہ منگا سا وکڑلا پا دنیا کی مو گٹلے و گٹلے بچو تا پاتش او پا آخرت کی با تیمار جوڑ شے و غاڑا کی برا تا پروتے و ٹکو نا برا کے منگلا پا لا سر آل زکا اللہ وی بل ہوا شر اللہ پیسو کی خیر نشتا دا شر دے شر وللہ میراث السماوات والارض دا جواب دا سوال دی خلقوی علی چی روپی زکی گٹو چی بچو تا میراس پاتی شکن بچی با مالدار شی دا بچو فکر کو اللہ و استا بچو تا نپاتی کی استا نم پاتی دا دا بچو ندیم پاتی دا دا نوسو ندیم پاتی دا دا کڑوسو ندیم پاتی دا وللہ میراس السماوات والارض دا طول میراس اللہ تا پاتی کی تا سوکی دارانی استن کل پی یو ناستے کل پی بل ناستے پا دی دنیا بانی باقی پاتی کی گی اللہ تا خاص اللہ تا میراس پاتی کی گی اللہ وارث تے سوک وارث تے اللہ بعض خلق پا دی گاڑو ماڑو پا دی دیوالونو لکلی اللہ نبی وارث دا شرکی کلمہ دا اللہ او نبی دوان دنیا وارثان ندی نبی نم پاتشوا نبی مفات شا دا نبی دنیا بیت المال تا پاتشوا ابو بکر تا پاتشوا بے عمر تا پاتشوا بے عثمان تا پاتشوا دا نبی دنیا ہم پاتشوا دا نبی نم عرص پاتشوا اللہ وارث تے اللہ نبی دوان وارثان ندی لقد سمع الله يقينا اوريدل ذا الله قول الذين وناد اغا كسان قالوا تشاغي ويل ان الله فقير يقينا الله محتاج ذا مسكين ذا ونحن اغنياء او من مالدار يو سنكتب دير زرد چ منگ لکو ما قالوا اغا خبر چ دوی وی وقتلهم الانبياء او وجلد دوی پیغمبران لرب غیر حق پنا حق بی گنا ونقول من بوا يدوي تذوق عذاب الحريق خوند علی ذا اغا عذاب نہ چغ سو زون کے دے اللہ رب العالمین پدی آیاتونو کے دو یہود قباحت بیانی مناسبت دا دے چی یہود استازانو دو منافقانو منافقان شاگردانو دو یہودو مخکد منافقانو دو شاگردانو بدی بیان شو اسی دو استازانو دو یہودو بدی بیانی بل مخکی آیات کیو یعنی چی سوک بخل کئی بخل غاڑا کی بدا قیامت پورز دو روپی وروا چولیش نو غٹ بخیلان پو دنیا کی یہود تھی دمرا یہود بخیلان دی چ اللہ تا فقیر وے او زان تا مالدار وے دمرا بخل تا ور ور سیدل د بہت بخل اخری درجے تر سیدل لوی بخیلان لوی کنجوسان په دنیا کې اغه یہود دی لقد سمع الله یقینا واورد الله وینا دا اغه کسانو چاغوی ویلی الله فقیر دی او مونږه مالدار یو دا وینا چا کړی وه دا خبر به دوی په تور د استهزاء د ټوکو د مسخرو کوله لکه یو مسلمان به ورغې
یا یو بل سړی به ورغی يهودي ته ویل لک قرض د الله په نامه راکا د الله په نامه قرض راک حد به وخاندل د الله په نامه چې قرض غواړي خو الله غریب شوی دی نو بس مونږ مالدار یو د الله په نامه مونږ قرضونه ورکو الله غریب شوی دی چا به ورته ویل صدقه ورکا صدقه د چا په نامه د الله په نامه بس الله وی غریب دی مونږ مالدار یو ځکه د الله په نامه مونږ صدقه ورکو بعض علماء وی چې دا دوی عقیده و عقیده دوی به ویلی ید الله مغلوله رستو را روان د الله لاس بند دی بند غل دی ته وی لاس چې د سر سره وتړی دا لاس جیب ته نه ښکته کیږي وی الله خپل لاس نعوذ بالله د سر سره تړلی دی جیب لی نه ځي موږ له روپۍ هم نه راکوي نو دا خبره یې ولې کوله د هغې وجه دا وه سبب د نبی علیہ السلام د راتګ نه مخکې د یهودو مزې وې مزې ځکه خړې اوبه وې او ړانده کبانو عوام خلکو مدینه کې او دوی پکې مولیانو څوک د سره نو خبر اړې د جمعې شپې څلوېښتې درېمې خوراکونه په دې شیز خوراک په دې شیز روپۍ په قدم په عوامو ټکسونه مقرر د مولیانو د طرف نه د یهودو روپۍ وې دوی ته را روانې وې بې انتها چې کله نبی علیه السلام راغی اکثره د مدینی خلک مسلمانان شو د دوی د قبضې نه اووتل رڼا خوره شوه د دوی غلاګانې ښکاره شو خلکو په دوی چندې روپۍ صدقې پې بندې کړې چې کله پې روپۍ بندې شولې نو دا خو ډېر ظالمان خلک دي چې پیغمبران وجلی شي الله نه پرېږدي الله م نه معاف کوي نو چې روپۍ چندې خوراکونه اړې الواګانې خیراتونه پې بند شو نو ویل ان الله فقیر بس الله غریب شو سې راله نه راکوي ونحن اغنیا موږ ته لاخی موږ ته مالدار نعوذ بالله الله چا نه دی معاف کړی الله بس الله غریب شوی دی موږ له وس نه راکوي ونحن اغنیا سنکتب ما قالو الله فرمای دی ته زجر وای دا ته چې کومه خبره کې دا در پسې ولیکلی شوه د دې بدنه ته پوس کیږي لیکل حقیقتا فی صحف الملائکه د ملائکو په صحیفو کې ولیکلی شو او څوک وایي د لیکلو مطلب دا دی سنکتب معنی ومې لیکله سزا به ورکومه خلک وایي که نه ما در پسې دا ستا بد لیکلی دي نو رښتیا لیکلی نه یي خو بد مې دله لیکلی دي یعنې د دې بدو بدنه زه تپوس کومه نو الله هم دوی ته وایي ما در پسې لیکل وکړل لیکل څه معنی سزا به دله درکوم نو پوښتنه دلته پیدا شوه چې داسې زړور کافر داسې بېدینه کافر داسې بې ایمانه کافر چې الله ته غریب وایي ځان ته مالداره وایي دا خو زمونږ عقل نه مني چې یهودو کې د داسې کافران پیدا شي چې الله ته غریب وایي ځان ته مالدار وایي الله وایي ستا عقل یې ولې نه مني وقتلهم الانبیاء بغیر حق لږ پیغمبران یې په ناحق وجلي پیغمبر د الله رسول دی چې د الله استازی وجلی شي نو الله ته غریب هم ویلی شي دا خو څه وړه خبره نه ده او نه لرې خبره ده دا په دوی کې ډیره معمولی خبره چې پیغمبر وجلی شي پیغمبر شهید کولی شي نو د الله سو پروا ساتي او دا ما قالو باندې عطف دی سنکتب ما قالو د دوی دا خبرې مې ولیکلې وقتلهم الانبیاء او دا مې ورپسې لیکلي دي چې پیغمبران یې وجلي دي د دې جملې مناسبت هم دلته دا دی چې دلته وایي پیغمبران یې وجلي دي مانا په کوم دا پرته ده لکه الله ته چې دوی غریب او فقیر وای ولی وای دا زړور کافر دی جرأت والا دی بے حیا کافر دی بے ایمان دی ځکه چې پیغمبران چا وجلی دی نو الله پسې خبرې کول هغه ته اسانه خبره ښکاري ونقول دوی ته به موږ وایو ذوقوا عذاب الحریق خوند والی د هغه عذاب نه چې هغه سوزوونکی دی حریق دلته په معنا ده محرق لکه علیم په معنا د مولم چرازی یا حریق لمبو والا ته ویل کیږي دریم قول دا دی چې دا په جهنم کې د یو کندې نوم دی د اغې نوم دی حریق.